السلام علیکم. سواد ته هر کال پلکونو سیلګری راځي. د سواد د ښایست نه خوندونه او مزې اخلي. تر اوسه پورې داسې واقعا نه ده راغلي چې د سواد ذاتی اوسیدونکو چرته سیلګرو سره په سخته لهجه خبرې کړي. د سواد خلک راغلي میلمنو ته ډېره مینه او عزت ورکوي. دغه مینه اندازه به تاسو ته دې ماشومانو ویډیو نه ولګي. دلته زه په لاره باندې سفر کوم، دلته را ماشومان ولاړ دي. دا دلته څه کوي؟ دوی به تاسو ته پخپل ووایي. دا ټایم ته دلته څه کوي؟ دلته اوبه خلک را ورکوم. نه نه، دا اوبه دې اسې ولا ورکې که نه پیسې ته یادي؟ اسې ولا ورکې. نو اسې ولې ته څه چې څه چلو شي چې زما ثواب وشي؟ تا سر ځانې چې دا بوتل لوړې که نه دغه دې جمع کړي دي. بل منظرې چې زموږ سره دی هغه دا یو دی. نو لږ تاسو د اوبه ولې ورکوئ؟ ثواب دپاره ورکوو چې زموږ ثواب کېږي. دلته لږ نور ځای کې اوبه نشتی؟ نه جی، داسې چې نه یې خلک تکې کېږي یو مونږ ولې ورکوو. ښه، ته به خلکو ته به ته څه ویل غواړې؟ د ثواب کارونه کوي چې د الله دې نه خفه کېږي، نیک کارونه کوي. مونږ اوس دلته ازو بزی اشړو او دا خلکو دا اوبه ورکوو. زمونږ په سواد کې، زمونږ پښتونخوا کې داسې ماشومان هم دي چې هغه د نیکۍ سوچ کوي. انشاءالله تاسو به ټول کامیابی. درې واړه یو چوټه هغه دی. او ستا نوم څه دی؟ ارشد خان. ستا نوم څه دی؟ لطیف خان. او ستاسو نوم دی؟ لکه دا بل چوټه ملګری چې دی زمونږ کیمرامین، دا زمونږ کیمرامین دی. دا زمونږ کیمرامین دی. لیکن راکه بس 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 اوبه دې درې واړو ماشومانو راوړي دي. زما کوشش هم دا دی چې دې درې واړو ماشومانو نه اوبه وڅښم. نو الله دې دا ماشومان کامیاب کړي. تاسو ورته هم دعا کوئ. دا ماشومان مسافرو ته د څښلو اوبه ورکوي. دا نور هیڅ نه دي، دا د دې خلکو تاسو سره مینه ده. تاسو دغه شان زموږ سواد سره مینه وکړئ. سواد مه ګنده کوئ. دا خبره د سواد اوسیدونکو او بهر نه راتلونکو ټولو خلکو دپاره ده. د خدای دپاره سواد مه ګنده کوئ. دا ولې ماشومانو؟ زه لاړم